حضرت موسی علیه السلام چې به کله الله سره په کوه طور کې هم کلام کېدو نو کتابونه لیکي وایي د الله چې څومره هم مقرب فرشتې وي حتی چې دا کرامن کاتبین جبریل امین وایي د کرامن کاتبین تم د الله د طرف نه حکم وشو چې ځئ تاسو هم چې کمدنه د موسی علیه السلام د دې اوږو نه کوزې شئ ځئ او یا میله کې لرې ودرېږئ نو جبریل امین وی ما وی چې کیدای شي ما ته اجازت میلاو شي وی ما تم پکې وی چې جبریل تم لړ شه او یا میله کې لرې ودرېږه ځکه د الله کلام چې څوک اوري نو برداشت نشي کولی چې څوک اوري برداشت نشي کولی الله تعالی ورسره حضرت موسی علیه السلام سره کلام کو نو په دغه کې کلام کې دومره لذت او دومره خوند ورته میلاو شو چې څه وایي حضرت موسی علیه السلام ورته وایي ای الله زه څه کوم الله تعالی ماته لغونته کې د خپل ذات عالیه ملاقات راته رانصیب که الله ستاسو ملاقات غواړم حضرت موسی علیه السلام د الله یو جلیل القدر پیغمبر دی نو په کوه طور کې الله تعالی سره هم کلام شوی دی الله تعالی سره هلته کې دراز خبرې شوي دي کتابونه لیکي حضرت موسی علیه السلام پیدایش دا په مصر کې شوی و خو د مصر نه حضرت موسی علیه السلام بیا مدین ته سفر کړی د حضرت شعیب علیه السلام هغه ګړي چې کله حضرت موسی علیه السلام 10 کاله د هغې د حضرت شعیب علیه السلام هغه ګړي وسرولې او 10 کاله بعد د حضرت شعیب علیه السلام په اجازت باندې کله واپس مصر ته راځي نه په مصر او د مدین په مابین کې یو غر د کوه طور ورته وایي دغه کوه طور ته چې کله حضرت موسی علیه السلام را ورسېدو نو کتابونه لیکي د حضرت موسی علیه السلام سره په دغه ټیم کې د موسی علیه السلام بیبي وه او دغه بیبي د موسی علیه السلام د ماشوم په امید باندې وه او سخت د یخنۍ موسم و باران وریدو حضرت موسی علیه السلام سره هغه څاروي دي بیبي هم د ورسره را روان دي سفر کوي نو علما لیکي یخنۍ په مخه اغوستي نو چې حضرت موسی علیه السلام نظر وکړو نو په یو ځای کې ورته رڼا ښکاره شوه او دغه رڼا داسې د اور د وجې نه وه د یو ونې رڼا راخته د ونې نه رڼا راخته حضرت موسی علیه السلام چې وکتل بیا خپلې بیبي ته وایي انی آنست نارا لعلی آتیکم منها بقبس او اجد علی النار هدا چې زه د دې ځنګل کې ما یو ځای اور ولیدو کیدای شي د دغه کې اور په خوا کې څوک رهنما موجود وي چې موږ ته لار وښیي ځکه کتابونه لیکي حضرت موسی علیه السلام نه په دغه ټیم کې لاره خطا شوې وه او سی وی دی بیبي ته وایي چې زم ستاسو دپاره د دغه ځای نه لږ کې انګاره به راړم لږ اور به راړم چې ستاسو ځان پې ګرم کوي حضرت موسی علیه السلام چې کله هلته کې لاړ د الله د طرف نه ورته حکم وشو چې انی انا الله ای موسی علیه السلام زه الله یم فاخلع نعلیک انک بالوادي المقدس طوی څه چل وکړه دا خپل پیزار دې وباسه په وادي مقدس په وادي طوی کې ولاړې ښه په وادي طوی کې ولاړې نو کتابونه لیکي وایي دغه کوه طور حضرت موسی علیه السلام سره به الله تعالی په کوه طور کې هم کلام کېدو د حضرت موسی علیه السلام فضیلت دا چې الله تعالی حضرت موسی علیه السلام سره بغیر د واسطې د فرشتې نه خبرې کړې دي پوهیږئ تاسو کتابونه لیکي وایي دا حضرت موسی علیه السلام او د امام غزالی رحمت الله علیه په عالم ارواح کې ملاقات وشو او دا ملاقات په دې بنیاد باندې چې رسول الله مبارک یو حدیث ته چې علماء امتی کانبیاء بنی اسرائیل زما د امت ته علماو دومره مقام دی چې څومره سره
څومره مقام د بني اسرائیلو د انبیاو دی. نو حضرت موسی علیه السلام پیغمبر علیه السلام ته تپوس کوي چې حضرت تاسو دا خبره کړې ده ولې مو کړې ده؟ رسول الله مبارک ورته وی بس دا حدیث دی دا خبره مې کړې ده څه چلې وکړو؟ کتابونه لیکي وایي د دواړو ملاقات شو. حضرت موسی علیه السلام د امام غزالی رحمت الله علیه نه تپوس کوي من انت څوک وې؟ څوک؟ امام غزالی رحمت الله علیه ورته لګیا دی خپل نوم یې ورته ووي د پلار نوم یې ورته ووي نسب یې ورته ووي هغه ټول لمبا چوړه تفصیل یې ورته ووي. حضرت موسی علیه السلام مته وایي ما خو د نه صرف د نوم تپوس کړی دا تا راته دا دومره لمبا چوړه تفصیل پکې ولې وکړو؟ امام غزالی رحمت الله علیه ورته وایي حضرت بې ادبي دې معافي خو یو خبره کوم وی تاسو ته خو هم الله ویلي و که نه چې ما تلک بیمینک یا موسی ای موسی علیه السلام دا ستا په دې ښي لاس کې سري نو وی دا تا ورته ویلي دومره لمبا چوړه تفصیل کو خطا به هم ورته ویلي چې امسا ده اتا ورته وی هي عصای اتوکأ علیه واهش بها علی غنمی ولی فیها مآرب اخرى وی دا تا ورته ویلي دومره لمبا چوړه تفصیل کو. حضرت موسی علیه السلام ورته وی ما خو د خپل الله سره خبرې کول غوښتل که نه د خپل الله سره مې خبرې کول غوښتل د الله سره هغه کلام کې راته مزه لذت او خوند میلاوېدو ځکه مې دا وی که نه. امام غزالی رحمت الله علیه ورته وی حضرت خفه کیږئ ما هم دا غوښتل چې د کومې هستۍ سره الله خبرې کړي د کومې هستۍ سره الله هم کلام شوي د هغې هستۍ سره زم دوه درې خبرې سیوا وکړم که نه دوه درې خبرې ورسره زم سیوا کول غواړم. نو حضرت موسی علیه السلام بغیر د واسطې د فرشتې نه الله ورسره په کوه طور کې هم کلام شوی دی. خبر مودین تراله نو کتابونه لیکي حضرت موسی علیه السلام د مدین نه را روان دی د مدین نه راځي کتابونه لیکي وای خې طرف ته حضرت موسی علیه السلام ځکه کوه طور چې کم دی که نه دا یو غر دی نو د غر خې او ګس او شمال او جنوب نه ٹھیک شوه د غر چې کم دی هغه خې او ګس نه حضرت موسی علیه السلام چې کم خې طرف دی که نه هغې طرف نو علما لیکي من جانب الطور الایمن یمین د حضرت موسی علیه السلام خې طرف ته حضرت موسی علیه السلام او طرف ته کوه طور دی نو علما لیکي حضرت موسی علیه السلام چې به کله الله سره په کوه طور کې هم کلام کېدو نو کتابونه لیکي وایي د الله چې څومره هم مقرب فرشتې وي حتی چې دا کرامن کاتبین جبریل امین وایي د کرامن کاتبین تم د الله د طرف نه حکم وشو چې ځئ تاسو هم چې کوم دنه د موسی علیه السلام د دې اوږو نه کوزې شئ ځئ او یا میله کې لرې ودرېږئ. نو جبریل امین وی ما وی چې کیدای شي ما ته اجازت میلاو شي وی ما تم پکې وی چې جبریل تم لړ شه او یا میله کې لرې ودرېږه ځکه د الله کلام چې څوک اوري نو برداشت نشي کولی څوک اوري برداشت نشي کولی. الله تعالی ورسره حضرت موسی علیه السلام سره کلام کو نو په دغه کې کلام کې دومره لذت او دومره خوند ورته میلاو شو چې څه حضرت موسی علیه السلام ته وایي ای الله زه څه کوم؟ الله تعالی ماته لغونته کې د خپل ذات عالیه ملاقات راته را نصیب که الله ستاسو ملاقات غواړم تاسو ملاقات غواړم د الله را طرف نه جواب میلاو شي یا موسی لن ترانی ته مې هرګز ما نشي لیدی مې نشي. نو علما لیکي حضرت موسی علیه السلام بار بار وی الله ملاقات کول غواړم نو هغه کلام کې ورته دومره لذت او دومره خوند میلاو شو چې د ملاقات هغه اشتیاق پیدا شو. الله تعالی ورته وی څه وکړه دې غر ته وګوره که چېرته دا غر په خپل مقام باندې قایم ودرېدو دا بوج برداشت کړی شو نو بس بیا به څه کې بیا به چې کوم دن هغه ملاقات دیدار به مې درته نصیب شي خو که چېرته غر هغه دا برداشت نه کړی شو نو تاسو هم نشئ کولی. نو کتابونه لیکي وایي چې کله الله تجلی وفرمایله معمولي لغونته کې تجلی د غر د کوه طور ته وفرمایله کتابونه لیکي فلما
حضرت موسی علیہ السلام چې د غر ته توجه وکړه او تجلا الله تعالی خپل ظاهر کړ په دې غر باندې، نو څه چلو شو؟ دا غر جعله دکاء وخر موسی صعقا، دا غر چې کوم نه هغه پرېږدېدو باندې شو. او حضرت موسی علیہ السلام د الله جلیل القدر پیغمبر دی، پیغمبر ته الله د 40 جنتیانو عمره طاقت ورکړی ښه، د 40 جنتیانو عمره طاقت الله ورکړی. حضرت موسی علیہ السلام به هوش را پرېوته پوهېږئ. نو دغه موسی علیہ السلام د الله سره په کوه تور کې هم کلام شوی دی. اوس هم بعضې خلق لګیا دي د کوه تور هغه مقدس مقامات لذینو، خو لیکن علما لیکي حضرت موسی علیہ السلام چې کله کوه تور ته ځي که نه، د الله د طرف نه ورته حکم کېږي فخلعن علیک، ای موسی دا پیزار دی دا پڼې دی وباسه. چې کله زمونږ ستاسو محبوب پیغمبر کله الله تعالی معراج لبلی او کله عرش عظیم الشان ته ځي، د دواړو جهان مبارک سردار ارشاد فرمایي وایي ما په دغه ټایم کې ودرېدم دا پیدار مې وباسو، دا پیدار مې وباسو. وی د الله د طرف نه راته حکم وشو چې ای زما حبیبه ای زما محبوبه سره د پیزاره را ده چې ستا د دغ کې پیزار د ګرد د وجې نه زما عرش ته برکت میلاو شي ښه، چې ستا د پیدار د ګرد نه زما عرش ته هغه برکت میلاو شي. نو ګورې یاد ساتئ زمونږ ستاسو محبوب پیغمبر ته الله ډېر اوچت مقام ورکړی دی. نو علما وایي د دغه محبوب پیغمبر په امت کې الله مونږه تاسو پیدا کړي یو، زمونږ ستاسو په حق کې چې الله دغه د الله محبوب الله ته شفاعت وکړي که نه، دغه زمونږ ستاسو د مغفرت یو ذریعه ده. نور مونږه تاسو سره څه دي؟ نور به مونږ الله ته څه پیش کوو چې الله دا مې ستا دپاره کړي دي، الله دا ستا دپاره دا عمل نور خو مونږ سره څه نشته که نه. پوهېږئ حضرت موسی علیہ السلام تپوس کوي الله ما ته کلیم وایي او هغه ته حبیب وایي، څه فرق شته؟ په کلیم او په حبیب کې څه فرق دی؟ الله تعالی د طرف نه جواب ملاو شو او موسی د ورځې او د شپې فرق دی، واضحه فرق دی که نه، چې کله د کلیم می حاجت پوره شي کوه تور ته به راشي حاجت ته پوره کم، خو چې کله د حبیب می حاجت راشي که نه زه به وله کوسې لځم او حاجت پې پوره کوم ښه، زه به کوسې لځم او حاجت پې پوره کوم. نو بهرحال حضرت موسی علیہ السلام د الله یو جلیل القدر پیغمبر دی. نو په کوه تور کې الله تعالی سره هم کلام شوی دی، الله تعالی سره هلته کې دراز خبرې شوي دي ښه، رازدارۍ د پاره د رازدارۍ رازدار هم ځان ته نږدې کړه. نو علما لیکي نجی ویلی شي هغه انسان ته چې د بادشاه څخه نږدې ناست وي او بادشاه ورسره هغه د راز خبرې کوي، د راز خبرې کوي. نو علما وایي وقربناه نجیا، وایي الله تعالی د حضرت موسی علیہ السلام په اعتبار د مقام سره دومره نږدې که دومره چې حضرت موسی علیہ السلام هغه د قلمونو هغه آواز یې واورېدو چې کوم قلمونه په کومو قلمونو د تورات لیکله کېده، دومره الله تعالی ورنږدې کړه. یا وقربناه نجیا د دې نه مطلب دا دی چې الله حضرت موسی علیہ السلام ته دومره مقام ورکړ، دومره مقام ورته الله تعالی ورکړ چې الله تعالی خپل کلیم وګرځو. صدق الله العظیم.